ملنګ اوره دا کوم ځای ده؟ دا بغلان ولایت د سرا ولسوالۍ ده. الحمدلله هغه مکمله فتح شوې ده. ملګري بیخي ټول وړاندې چې دا د پنجشیر غره ده چې ولي پنجشیر ته حول یې دا مجاهدین کوم سر ته رسېدلي دي وروره؟ زنده‌باد. زنده‌باد ملګری. موري صاحب زنګ وڅو.